خپل ورور تر برته نه ګورو زمونږ پښتانه خو خپل ورور تر برته نه ګورو زمونږ پښتانه خو جنګېږو په میراث د پلار نیکه په غم اخته یو زبردست خپل رب رانه هېر شوی له خپل دین نه ناخبر یو دولت نشه کې ډوب یو لوی واړه په غم اخته یو مشکل دی رسېدل که تر جنت ستا د وصال بیا ما ولې لیدلي دي خوبونه دومره ډېر څه خپله سمو سم سادهګانې د جانان شامل مې لیونتوب کې دي لاسونه دومره ډېر ملګرو سلامونه او نیک هیلې احترامات مې ومنئ تاسو سره مخاطب یم محمد شیرخیل نن مو ډېر کوشلی شاعر نوجوان شاعر او د کوشلي ترنم چیشتن جناب فرمان علي انګار صاحب میندلی ده نور خبرې اترې به ده سره کوو یو څو پوښتنې به ځنې کوو نور به بیا کلام زندیار وو انګار صاحب تا ته خپل ادبي محفل پیج چې هرکلی وایو مننه دې کوو چې موږ ته د خپل قیمتي وخت راکړه موږ مینوالو سره خپله مختصره پیژندګلي وکړه شیرخیل صاحب ستا ډېره مننه او د مینه ادریس صاحب ډېره مننه کوو چې موږ ته مو وخت راکړه او موږ ته مو ادبي محفل چې مرکې ریکارډ کولو وخت راکړه تعارف خدا ده چې کلن سیمې سره تعلق لري لکه مروت سره تقریبا 5-7 کیلومتر باندې دغه متعارف ده مننه انګار صاحب شاعري د کوم وخت نه شروع کړې ده شیرخیل صاحب شاعري خدا سي ده چې لوړکوالي مو شوق او شعرونه به مارویدل مخکې خو ټیپ ریکارډونه هغه به مارویدل بیا موسیقه چې ګانا وارویدله بیا به هغه په طرز باندې موږ جوړه کړله خو داسې وه چې چا نه مو دوره پویه نه وه خو بس ګډه وډه شاعري به مو کوله لوړکوالي نه اچھا شاعري چې څوک استاد لرې استاد خو مې داسې نشته خو داسې یو نیم ټکي پته مو اقبال صغیر صاحب نه کړې ده او هغه دوره پویه را کړې ده نور مو داسې نه ټولنو سره تعلق ساتلی ده ځکه چې مصروفیاتو ټیم د وخت کمی موجوده شاعرانو چې تا کوم شاعر داسې خوښ ته چې د هغه شعرونه ته خوښوي مطالعه کوي یاره په موقع خو موږ د علاقې چوره مشران شاعران دي دا مو ټول خوښ دي داسې اوس په نام یې نسته اخیستلی اچھا ډېره مننه انګار صاحب ته زندگی حالات څرنګه دي ته کار لار څه روزګار کوي جی ما خو سلایي مشینان دکان د هغه مصریتوبه کوم او نور د اړتیانو سامانو سره خرچوه کوم ځای ده سلایي په تاجزه اډې ده د ایچ بی ایل بینک سره ټچ اچھا مننه انګار صاحب مینوالو نه ډېر وخت نه اخلو هیله لرم چې ته موږ ته خپل خوندور کلام شریک کړې دوه شعرونه دي چې سخت ساعت کې خپل تربور لمان لاس اخلي چې سخت ساعت کې خپل تربور لمان لاس اخلي پردای سړی خو به ضرور لمان لاس اخلي ډېر خوشاله چې سخت ساعت کې خپل تربور لمان لاس اخلي پردای سړی خو به ضرور لمان لاس اخلي زما د زړه طبيب زما په علاج ګوډه نشته زما د زړه طبيب زما په علاج ګوډه نشته ما پرېږدوي پران زرنزور لمان لاس اخلي ریباره ورشه دا تپوس مې د اشنا نه وکړه ریباره ورشه دا تپوس مې د اشنا نه وکړه په څه کیسه په څه قصور لمانه لاس اخلي او غزل ده چې حق ته وایي حق نو خوري به سر نه پاته کېږي چې حق ته وایي حق نو خوري به سر نه پاته کېږي د ځمکې په مقسم خلک اکثر نه پاته کېږي دا سیمه تر دې حد د بدمنۍ چپو وهلې دا سیمه تر دې حد د بدمنۍ چپو وهلې ماښام نه پس د کوره څوک بهر نه پاته کېږي او بلها یاران لرمه خو د ښې ورځې دپاره بلها یاران لرمه خو د ښې ورځې دپاره په غم کې را سره څوک برابر نه پاته کېږي او ښکارېږي دا سړی دی د غربت بلا وهلی ښکارېږي دا سړی دی د غربت بلا وهلی په کور کې چې په ورځې د اختر نه پاته کېږي ښکارېږي دا سړی دی د غربت بلا وهلی په کور کې چې په ورځې د اختر نه پاته کېږي او په بیړه دیدن په بیړه باندې راشه زیړاین مر په ډوبېدو دی په بیړه باندې راشه زیړاین مر په ډوبېدو دی دیدن راوړه جانانه مازدیګر نه پاته کېږي انګار به داسې څه واخلي مزه د زندګۍ نه انګار به داسې څه واخلي مزه د زندګۍ نه په څنګ کې ورسره یې چې دلبر نه پاته کېږي او بل غزل ده چې ښه غم سره مخ شوي یو او ښه په غم اخته یو ښه غم سره مخ شوي یو او ښه په غم اخته یو د یوه سړي د لاسه زه او زړه په غم اخته یو
ښه غم سره مخ شوي یو او ښه په غم اخته یو د یوه سړي د لاسه زه او زړه په غم اخته یو په سمه یو پراته کوو په غره په غم اخته یو بې وجه وژل کېږو پښتانه په غم اخته یو په سمه یو په سمه یو پراته کوو په غره په غم اخته یو بې وجه وژل کېږو پښتانه په غم اخته یو بلها وشوې مودې چې مو لیده او کاته نشي بلها وشوې مودې چې مو لیده او کاته نشي بلها وشوې مودې د بیلتانه په غم اخته یو زبردست دا نور قومونه وګوره په مخ باندې روان دي موږ خپله منځ کې دلته وره په غم اخته یو او خپل ورور تر برته نه ګورو زمونږ پښتانه خو خپل ورور تر برته نه ګورو زمونږ پښتانه خو جنګېږو په میراث د پلار نیکه په غم اخته یو زبردست خپل رب رانه هېر شوی له خپل دین نه ناخبر یو دولت نشه کې ډوب یو لوی واړه په غم اخته یو یو بل ته مو په زړونو کې ښه نه راځي انګاره یو بل ته مو په زړونو کې ښه نه راځي انګاره یو بل ته مو نیتونه دي کاږه په غم اخته یو وسلام